السلام علیکم and welcome to IT Hub YouTube channel. مرګرو په خیر راغلی د IT Hub د جاوا پښتو کورس ته او دا د جاوا د پښتو کورس 15 ویډیو دا ویډیو نمبر 65 د چې په دې کې موږ یو نوې ټاپک ډیسکس کوو چې هغه د انهریټنس سره ریلیټډ بلکې د میتھډ سره ریلیټډ دی لیکن چونکه چې کله موږ د میتھډ چپټر کې هلته موږ کلاسز نو ډیسکس کړي نو د میتھډ سره چې نن ریلیټډ کوم ټاپک دی هغه د کلاسز ضرورت نو هلته هم کلاسز نو ډیسکس کړي نو په دې ویډیو کې ما دا صحیح وګڼله چې زه دلته تاسو ور باندې پوه کړم او ستاسو کنسپټ ورسره صحیح کلیر شي لوجیکلی هغه شی تاسو پیک اپ کړئ نو راځو دلته به زه یو فایل انټر کړم د ټول نه مخکې دلته به زه راشم څه به وکړم رایټ کلیک نیو اینډ جاوا کلاس او دلته به زه نیم ورکړم چې IT_hub_tutorial_65 انټر او د بسو کم شفت انټر پریس مین میتھډ بس جوړ کم دا ما سره مین میتھډ راشي دا به زه هایټ کم او دا به لږ زوم ان کم او اوس راځو د 65 چې کوم نوټ سي کلاس والا هغه به زه اوپن کم دلته ګورم میتھډ اوور رایډینګ راغی میتھډ اوورلوډینګ باندې تاسو پوه شوي وئ اوس د وار دی د میتھډ اوور رایډینګ چې میتھډ اوور رایډینګ څه شی دی نو دې لپاره به زه دلته راشم یو کلاس به کریټ کم دلته به ولیکم چې کلاس A and ډایرکټ به زه دا کلاس کریټ کم او یو بل کلاس به هم کریټ کم دوه کلاسونه دلته به دا زه کاپي کم کنټرول C او دلته به زه راشم کنټرول V او دا A به زه چینج کم B ته صحیح شو او دا به زه انهریټ کم فرام A ایکسټینډ A چې A کې کوم پراپرټیز ما سره وي هغه به دې کې راشي او اوس به څه وکړم دلته به یو میتھډ جوړ کم ولیکم چې پبلک void او دې ته به زه نیم ورکم میتھ1 به زه ورکم فی الحال لپاره او څه به وکړم دلته به زه راشم ساوټ انټر دلته به ورته ولیکم چې I am method of parent class چې زه د پیرنټ کلاس والا میتھډ یم صحیح شو نو چونکې دا کلاس B چې کوم دی دا ما انهریټ کړی دی د A نه نو دغه اټومیټیکلی کوم پراپرټي چې دا په B کې راغله اوس که زه دا دیز نه کاپي کم کنټرول C او دلته راشم کنټرول V کم صحیح شو دا به زه کنټرول V کم نو دلته ګورئ دلته ما سره نشان نغی څه نشان نغی چې اوور رایټ شو دا میتھډ چې کوم دی دا اوور رایټ شو دا په پیرنټ کلاس کې هم موجود دی او تا راواخیسته په چیز کې د واخیسته تا په چایلډ کلاس کې هم واخیسته دغه پیرنټ چې کوم دی دا به دیز نه زه چینج کم چې تاسو ور باندې غلط نه شئ دلته به ولیکم چې I am method of child class چې زه چې والا چایلډ کلاس والا میتھډ یم مطلب سیم نیم او سیم ایگزیکیوشن سیم چې کوم کوډ ما لیکلی هماغه مدیز نه کاپي کړه صرف په دې سټیټمنټ کې ما چینج وکړ دا ما لیکلی چې پیرنټ کلاس او دا ما لیکلی چې چایلډ کلاس اوس که زه راشم دلته څه وکړم دلته به زه د چایلډ کلاس والا هغه جوړ کړم object B is equal to new P enter ما سره به دا جوړ شي او زه غواړم چې وکړم دا زه کال کم دا میتھډ کال کم نو B ډاټ چې ولیکم میتھ1 دا ما کال که اوس ګور چې ما سره کوم یو میتھډ ما سره کال کېږي کوم شی ما سره پرنټ آوټ کېږي دا به زه رن کم رایټ کلیک رن ګورو چې ما سره څه شی پرنټ آوټ کېږي نو ما سره راغی چې I am a method of child class چې زه د چایلډ کلاس والا میتھډ یم نو دا ما سره پرنټ آوټ شو بالکل نو B ډاټ میتھ1 چې ما لیکلی دی دا ما سره دا پرنټ آوټ شو نو همدا شی ما تاسو ته په نوټ کې هم لیکلی دی چې د میتھډ ان د چایلډ کلاس must have the same name return type and parameter as in the parent class چې په میتھډ چې په پیرنټ کلاس کې تا کوم میتھډ اخیستی دی هماغه میتھډ به ته کاپي کوي هماغه ریټرن ټایپ چې کوم د میتھډ دی هماغه پیرامیټر چې وي هماغه شی به ته کاپي کوي او په چایلډ کلاس کې بیا خلی بیا به تا سره میتھډ اوور رایټ کېږي او میتھډ اوورلوډینګ کې تاسو کنفیوز نه شئ ګوره میتھډ اوورلوډینګ په سیم کلاس کې کېږي سیم کلاس کې چې کله ته یو میتھډ واخلې هغه کاپي کې بل میتھډ په همغې سیم کلاس کې جوړ کړي صرف په پیرامیټرایز کې ته فرق وکړي یو کې به تا سره یو پیرامیټر وي بلکې به تا سره دوه پیرامیټر وي سیم پیرامیټر ته نشي اخیستلی صحیح شو که تا پیرامیټر نه وي اخیستی نو بلکې به ته پیرامیټر اخلي که تا یو اخیستی هغې کې بلکې به دوه اخلي چینج به پکې خامخا راولې خو نیم به سیم وي نیم او ډیټا ټایپ به تا سره سیم وي د هغې هله به تا سره میتھډ اوورلوډینګ کېږي لیکن میتھډ اوور رایډینګ دپاره پکار دي دوه یا دوه نه زیات کلاسونه نو دا ما سره یو جدا کلاس دی دا ما سره بل جدا کلاس دی صرف ما څه کړی ایکسټینډ کړی ما دی انهریټ کوی به
بیا به ته چې کله ته سیم میتھډ کاپي کې په بل کلاس کې واخلې بیا به تا سره میتھډ اوور رایډینګ کیږي. او که زه چېرته دلته راشم څه وکړم دلته ورته یو ډیټا ټایپ واخلم ایکس نو دا ګورې دا نشان ختم شو. دا اوس ما سره میتھډ اوور رایډینګ نه دی ځکه دلته پیرامیټر نشته او دلته تا پیرامیټر واخیسته نو دلته تا سره اوس څه کیږي میتھډ اوور رایډینګ نه کیږي. دا به ته سیم اخلې سیم ډیټا ټایپ سیم پیرامیټر هر څه به سیم وي په بل کلاس کې. که دې ځای نه زه دا ریموو کوم وګورئ دا نشان دلته دوباره راغی چې دا میتھډ اوور رایډ شو. په دې باندې چې زه کرسر راولم دلته ګورئ اوور رایډ ا میتھډ ان ا چې ا کې چې کوم میتھډ دی هغه ته اوور رایډ کړی دلته هغه ته سیم اخیستی دی. نو دلته ګورئ ما کال کو نو دا ما سره آی میتھډ اف چایلډ کلاس ما سره پرنټ آوټ کیږي. دا به زه دوباره تاسو ته رن کړم تاسو وګورئ ما سره به د آی ایم ا میتھډ اف چایلډ کلاس دا ما سره پرنټ آوټ شو. بیا ما تاسو ته لیکلی دی چې when an object of subclass is created and the override method is called چې کله ته object جوړ کې د child class والا او بیا ته څه وکړې override چې کوم method دی هغه ته کال کې the method which has been implemented and the subclass is called نو دغه child class والا method چې کوم دی دا به تاسو سره پرنټ آوټ کیږي. د parent class والا ګوره نه پرنټ آوټ کیږي. دلته تاسو وکتل دا به زه دوباره رن کړم دلته ګوره ما چې کوم object جوړ کړی د چایلډ کلاس والا میتھډ ما جوړ کړی د هغې په ترو باندې به زه دا میتھډ کال کم نو ما سره به د چایلډ کلاس والا میتھډ هغه ما سره کال کیږي. پیرنټ کلاس والا میتھډ نه کال کیږي. پوینټ ټو بی نوټډ آی ریپیټ چې کله ته د چایلډ کلاس والا آبجیکټ جوړ کې او د هغې په ترو باندې ته اووررایډ میتھډ چې کوم دی هغه ته کال کې میتھ ون دلته هم دی میتھ ون دلته هم دی او چې کوم تا په کوم آبجیکټ تا کال کړی کوم آبجیکټ والا ریفرنس تا استعمال کړی هماغې کلاس والا به میتھډ تا سره کال کیږي. دا تاسو وکتل صحیح شو. همدغه شی ما تاسو په نوټ کې هم لیکلی دی. بیا دلته ما اگزامپل تاسو ته اخیستی دی چې دې ځینه تاسو پوه شئ. کلاس A پبلک میتھ ون او دا ما ایم میتھډ ون اف کلاس A او دلته ما لیکلي چې ایم میتھډ ون اف کلاس B. نو انشاءالله چې په دې به تاسو دماغ رسېدلی لوجیکلی به تاسو پوه شوي وئ. نو دا وه زموږ نننۍ ویډیو چې په دې کې ما تاسو ته میتھډ اوور رایډینګ باندې پوه کړی. میتھډ اوور رایډینګ والا پریکټیکل کوډ ما تاسو ولیکه او تاسو مو ورباندې فولي انډرسټینډ کړئ فولي مو ورباندې کلیر کړئ. خو پام کوئ چې په میتھډ اوورلوډینګ او میتھډ اوور رایډینګ کې غلط نه شي. میتھډ اوورلوډینګ په سیم کلاس کې کیږي صحیح شو او میتھډ اوور رایډینګ په سیم کلاس کې نه کیږي. هغه به ته انهریټ کوي په بل کلاس کې به ته هغه میتھډ استعمالوي بیا هلې به تا سره بیا څه کیږي میتھډ اوور رایډینګ کیږي. ادروایز there will be no method overriding in program. نو دا و زموږ نننۍ ویډیو. ملاویږو په نیکسټ ویډیو کې تر بلې ویډیو پورې د الله په امان.